Asri olum dedi tulini zarurat ti. Laka de insan badan si ghiza ta zarurat liri. Da ubo ta zarurat liri. Noru mukhtalifu ghiza ganu ta zarurat liri. Da si da zmuru stasi afghani aw islami tulana asri olum ta zarurat liri. د عصري علوم زده کړه د کفایي فرض ده په اوس عصر کې کفایي فرض دی لکه د جنازې لمونځ که په یو منطقه کې یو مسلمان ورور وفات سي او هیڅوک د جنازې لمونځ ورنه کړي د دې ټولې منطقې غاړې بندې دي الله به په ورځ د قیامت سوال ځینې کوي داسې د عصري علوم زده کول دا د نن ورځې ضرورت دی دا کفایي فرض دی که چیرې هیڅوک نه زده کوي نو د ټولو به غاړې بندې وي او که یو ډله په عصري علومو کې کوشش وکړي او بیا داسې زیات کوشش وکړي لکه نن ورځ موږ تاسې د دې شلو ځوانانو د کوشش کولو په وجه باندې سره راجمع شوي یو نو انشاءالله د ټولو ولس او د ټولو ملت په غاړې خلاص وي د حضور پاک صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم په زمانه کې چې کوم شي ته ضرورت و د دشمن په مقابل کې هغه تفسیر الا ان القوه الرمي اوس خالی په رمیه باندې د دشمن دفاع موږ نسو کولای خالي په رمیه په نقشو په نشان زده کولو سره اوس غو ټکنالوژي کم ځای ته رسېدلې ده د بحیره عرب څخه موږ امریکایانو ویشتلو نو هغه ځای ته زموږ کم اصله رسېدله موږ باید داسې دفاع اوس جوړ کړو چې د آینده دپاره دوی موږ د هغو ځایو څخه چې شل کاله یې ویشتلو بیا ونه کولای شي چې موږ ووینو دوی اسمان ته ورسېدل ډرون یې په اسمان کې ګرځي زه ورته د ډرون په مقابل کې څه لرو هېڅ نه لرو خو دا به جوړوو دا په موږ او تاسو باندې لازمه ده نه موږ د خپل نظام حفاظت کولای شو نه د دې خپلې خاورې د خپلې جغرافیې حفاظت کولای شو.